شلم جنوري دا د باچا خان تلین دي او یو درشم تلین دي په دې د مازور په مناسبت باندې او په باچا خان مرکز کې مختلفه دستوري جوړ شوې دي هغه کې به مشاعري کیږي سیمینارونه به کیږي د مشبانو د تقریرونو مقابله به کیږي هغه کې به سټیج رامي کیږي هغه کې به د انزورونو نندارتون وي په هغه کې به د زموږ کوم مقامي مصنوعات دي ځای د هغه سټالونه به لګي د 10 جنوري نه شپږم جنوري پورې به دا وي تاسو موږ خواست کوو چې څوک هم راځي باچا خان مرکز د طرفه تاسو ټولو ته پرانیستې بلنه ده اخري پروګرام به زموږ د رهبر رفیق خان عبدالرشید خان په حوالې سره د سیمینار باندې وي تاسو ته پوره پوره ازادۍ سره بلنه ده چې تاسو راشئ باچا خان مرکز ته موږ سره د امن دا سندرې او خبرې کولو کې موږ سره خپل غږ شامل کړي باچا خان وطنا د باچا خان وطنا د باچا خان وطنا.